السلام علیکم everyone welcome to محمد امیر official زم تاسو ورو تاسو منټور محمد امیر جی سټرس منګه چې کوم د زموږ د کلاسز چې کوم چپټر هغه موږ سکو هغه موږ سٹارټ کوو زموږ د چپټر چې کوم د هغه شری کلاسز تاسو په کمنټس کې بار بار ویل چې سر کلاسز چپټر او کلاس ان ابجیکټس چې کوم د په دی باندې خبرو کوي نو بالکل موږ خبره کوله خو د دینه مخ کې په اوپس کې منګه د پوینټر چې کوم چپټر هغه منګه ډیر زیات په ډیټیل سره ډیسکس کوو وس د کلاسز او ابجیکټ چې دا کوم چپټر دی په دې کې زموږ سره زموږ کوم بیک ګراوند چې جوړ شوی دی الریډي منګه سی پلس پلس پروګرامینګ لینګویج چې کوم بیسیک سیزونه هغه موږ ویل چې پای کې موږ د فنکشن چې کوم چپټر ویلی وو چې کې خاص کر زموږ سره موږ ویل چې فنکشن ټو ټایپس دي یوزر ډیفاین فنکشن او بلټ ان فنکشن پای کې چې کوم یوزر ډیفاین فنکشن موږ څومره زیات په ډیټیل سره ویلو نو هغه ته موږ ډېر زیات اوس په کار راځي بل ګوره که سټرکچر چې کوم چپټر موږ ویلی وو که نه په سی پلس پلس پروګرامینګ لینګویج چې کوم بیسیک سیریز وو نو پای کې د سټرکچر چې کوم چپټر د سټرکچر چې کوم ډیکلریشن یا د هغې چې کوم د سټرکچر چې کوم ممبرز هغه اکسس کولو هغه هر څه چې کوم پروسیجر هغه سمپل د کلاس لپاره هم لکه سیمیلریټي په دواړو کې ډېره زیاته انتهایی تقریبا 75% چې کوم دی د سټرکچر او د کلاس کنسپټ هم زموږ سره سیم دی نو ډېر زیات خوند به وکړي ډېر زیات مزه به وکړي که تاسو چېرته چې زموږ کوم بیسیک سیریز د سی پلس پلس پروګرامینګ لینګویج که هغه تاسو چېرته کتلی صحیح ده او چونکې یوزر ډیفاین فنکشن به هم پکې دلته زیات یوز کېږي نو هغه قصه هم ده نو د کلاسز او ابجیکټ خبره مونږه دا په اوپس په هغه انټروډکټیو کلاس کې هم کړې وه چې د مین فیچرز ان د اوپس از آبجیکټ ان کلاس صحیح ده نو راځو او د تیوري ډسکس کوو د هغې نه بعد د په لاسټ کې زه تاسو ته په ډیو سی پلس پلس کې ووایم چې یاره کلاس کې بیا موږ راکړو تاسو چې کله زه هلته کلاس لپاره پروګرام ولیکم تاسو به بالکل پوه شئ چې دا ون بای ون سټیټمنټ ون بای ون لاین یا ورډ چې کوم دی څه مطلب دی او دې ته څه هغه سپیسیفیک ټرم چې کوم دی د لپاره یوز کېږي په پروګرامینګ لینګویج کې نو ډېر زیات انټرسټینګ کلاس دی بالکل چې کوم دی تاسو ته کلاس نه لړ شئ د تیوري هم ډېر زیات دغه تھرډ یا فورث کلاس والا انګلیش لیکلی دی ډېر زیات ښه به پوه شئ او پروګرامینګ خو بیا څه وایم صحیح ده نو اول د کلاسز چپټر موږ شروع کوو دا موږ ته وایي چې یار د موسټ تاسو کتلی شئ دا لیکلی دی چې د موسټ امپارټنټ فیچر اف سی پلس پلس پروګرامینګ لینګویج از دیټ چې څه شی دی چې دیټ اټ سپورټس آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ وایي زموږ سره زموږ چې کوم دی د سی پلس پلس پروګرامینګ لینګویج چې کوم دی نو د دې موسټ امپارټنټ فیچر سره دا دا زموږ سره آبجیکټ اورینټډ پروګرام یعنی اوپ چې کوم دی دا څه کوي دا فیچر سپورټ کوي وایي اوس څه وایي ان اوپ وایي په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ سره نو ان اوپ د کمپیوټر پروګرام از ډیوایډډ انټو آبجیکټس وایي په دې اوپ چې کوم دی د آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ چې دا کوم فیچر دی په دې کې څه کوي د کمپیوټر پروګرام از ډیوایډډ انټو آبجیکټ د کمپیوټر پروګرام چې کوم دی لکه مطلب موږ چې کله یو پروګرام ولیکو نو دا زموږ سره د اوپس په تور باندې موږ څه وکړو دا موږ په آبجیکټس کې ډیوایډ کړو اوپ لینګویج از ایزي اینډ فلیکسیبل اپروچ ټو ډیزاینینګ اینډ ارګنایزینګ د پروګرام او د اوپ لینګویج چې کوم دی یا د اوپ په لینګویج کې چې کوم فیچر دی دا زموږ سره شی دا زموږ سره یو ایزي یو فلیکسیبل اپروچ دی رسایي ده چې موږ یو څه وکړو یو ښه پروګرام چې کوم دی هغه څه کو هغه ارګنایز کو او ډیولپ کو صحیح ده یا ډیزاین کو د پروګرام از ډیزاین بای یوزینګ کلاس او دغه پروګرام څه کو دغه مونږه ډیزاین کوو د کلاسز په تور باندې صحیح ده ان دیس چپټر نو د کلاسز په چپټر کې به صحیح نو په دې چپټر کې مونږ صحیح د کنسپټ اف آبجیکټ ان کلاس هیو بین ډیسکسډ نو په دې چپټر کې زموږ سره د کلاس او د آبجیکټ چې کوم کنسپټ دی هغه زموږ سره ډیسکس شوی دی ګوره دا زموږ سره خبره وکړه چې یاره په اوپ کې چې کوم دی موږ څه کوو موږ خپل چې کوم زموږ کمپیوټر پروګرام دی هغه موږ ډیوایډ کوو په آبجیکټس کې دا خبره پکې موږ وکړه او بل دا موږ ویل چې یاره اوپ زموږ سره شی دی د آبجیکټ اورینټډ پروګرام دا د سی پلس پلس پروګرامینګ یو ډېر زیات امپارټنټ فیچر دی اوکې او دا خبره موږ وکړه چې یاره اوپ زموږ سره چې کوم دی د اوپ فیچر دی د اوپ تاسو لینګویج هم ویلی شئ دا زموږ سره یو ایزي یو فلیکسیبل وی ده یو اپروچ دی چې موږ یو ښه کوډ چې کوم دی یو ویلډ کوډ یا پای کې موږ چې کوم دی اپټیمایز کوډ ولیکو هغه موږ ډیزاین کو هغه موږ ارګنایز کو د اوپس په تور باندې صحیح ده نو اوپ ډېر زیات امپارټنټ فیچر دی زموږ د سی پلس پلس پروګرامینګ لینګویج کې یا اکارډنګ صحیح ده اوس راځو ډسکس کوو چې وټ از کلاس کلاس څه شی دی نو دا زمونږ نننی اصل کې ټاپک دی چې موږ به خبره کوو چې یاره زموږ سره کلاس څه شی دی نو تاسو ته به پته وي چې یاره زموږ سره کلاس شی دی کلاس از ا کلیکشن اف ډیټا اینډ فنکشنز یک کلاس زموږ سره شی دی کلاس زموږ سره په کلاس کې دننه د کلاس په باډي کې زموږ سره څه ډیټا وي څه فنکشنز وي څه یوزر ډیفاین فنکشن وي او پای کې دننه موږ څه ډیټا اخیستو اوس به خبره کوو چې دا ډیټا به زموږ سره کومه ډیټا وي دا فنکشن زموږ سره کوم فنکشن وي نو په دې لیکچر کې بس موږ ډېر مړی دومره ایزي لیکچر دی که نه چې بې انتها او د تیوري هم ډېر زیات ښایسته ډېر خوند ورکوي چې د انګلیش ډېر اسان انګلیش هم لیکلی نو کلاس زموږ سره شی دی دا زموږ سره کلیکشن دی د ډیټا او د فنکشن مطلب ډیټا او فنکشن یو ځای شوي دي کلاس یې جوړ کړی دی صحیح ده
وایي د ډیټا آیټمز اینڈ فنکشن آر ډیفاینډ ودین د کلاس او دا ډیټا آیټمز مطلب ډیټا آیټمز تاسو ویریبلز چې کوم دي صحیح ده او دا ډیټا آیټمز او دا فنکشن څه شی دي دا زموږ سره آر ډیفاینډ ودین د کلاس دا هم په کلاس کې درنه ډیفاین کړو بالکل چې موږ کله خبره وکړو چې یاره کلاس زموږ سره د ډیټا او د فنکشن کلیکشن دی مطلب داسې موږ ویلی شو چې یاره بس یو مثال درکړم چې یاره یو کور دی په دې کور کې زموږ سره چې دا کور زموږ سره کور دی په دې کې دننه دومره کمره ده برنډه ده وټ ایور که نه نو اوس موږ داسې ویلی شو چې یاره دا برنډه او دا کمره په دې کور کې دننه دي لکه دا خبره شوه چې دا کلاس زموږ سره د ډیټا او د فنکشن شیر یو کلیکشن دی نو دا ډیټا او فنکشن به خامخا زموږ سره په دې کلاس کې دننه صحیح ده د فنکشن آر ریټن ټو ورک اپان د ډیټا آیټمز اینډ ایچ فنکشن هیز ا یونیک ریلیشنشپ ود د ډیټا آیټمز اف د کلاس وای دا کوم فنکشن دا کوم یوزر ډیفاین فنکشن چې موږ لیکو نو دا موږ لیکو ریټن مقصد د سره ته دې ټو ورک اپان د ډیټا آیټمز چې دا کوم ډیټا آیټمز په کلاس کې انټروډیوس کړي چې په دې باندې دا فنکشن سوګي دا کارو کې اینډ ایچ فنکشن هیز ا یونیک ریلیشنشپ ود د ډیټا آیټمز اف د کلاس او دا هر یو فنکشن چې کوم په کلاس کې دنه ډیکلیئر کو د دغه د ډیټا آیټم سره صحیح ته دغه سره یو یونیک ریلیشنشپ وي کنه خطبه چې مولا ورکې په هغه طرز کې مرته ویل نو ډېر زیات ایزي خبره ده دا چې اوس کله زه تاسو ته وښیم کنه تاسو به ډېر زیات او مړه دا خو ډېر ایزي خبره ده ډېر دا خو مړه دا خو ډېر سمپل سیزو لکه لیټ سپوز ته تاسو ته اوس کلاس ډرا کما نو بیا به لیټ سپوز مړه زما دا خبره ویل بیا پښتانه چې وایي کنه زموږ ګیس جوړېږي نو زما بیا ګیس جوړېږي دا به موږ داسې وکړو چې را به شو ډیو سی پلس پلس ته تاسو څه ښیم چې را اوس زه تاسو ته کلاس ډیفاین کوم د تیري سره لږ پریکټیکل موږ لاړ شو تاسو به ډېر زیات په هېڅ طریقه سره پوه شئ صحیح ده ښه اوس موږ چې کوم دی که نه کلاس دې پورې موږ خپل دغه اوس موږ راځو کلاس له نو دا اوس موږ که د تیري کې ووایو چې یاره کلاس موږ کله لکه مطلب په خپل پروګرام کلاس انټروډیوس کوو نو موږ سمپل ولیکو کلاس د کلاس کې ولیکو چې ګوره کله ما کلاس ولیکو تاسو کتلی شئ دا رایټ زموږ سره بورډ شو بورډ مطلب دا چې دا زما سره یو چې کوم دی یو کیورډ دی دا کلاس زما سره یو کیورډ دی ښه صحیح ده نو کلاس ما ولیکو لیټ سپوز ووایو د کلاس زما سره یو امیر په نیم باندې یو کلاس شو دا ما انټروډیوس کو زه چې کله دا کور ما سمپل یو بریکر ډرا کو تاسو کتلی شئ بای ډیفالټ دلته زموږ سره یو دغه چې کوم دی یو سیمیکالن هغه د دې بریکټ سره د کرلی بریکټ سره ولګېد مطلب دا چې دا زموږ سره د کلاس باډي شو دا د کلاس د باډي اینډ دی صحیح ده په دې باډي کې دننه موږ څه کوو په دې کې موږ څه پرایویټ چې کوم دی دا الو څه ډیټا زموږ سره پرایویټ وي هغه موږ نه غواړو چې چاته هغه موږ څه کوو هغه موږ پرایویټ صحیح ده چې هغه موږ چاته څه کوو شو کوو لکه لیټ سپوز زما سره یو انټیجر A دی B دی او لیټ سپوز C دی داسې لیټ سپوز زما سره انټیجر شو صحیح ده یا که موږ وایو چې ډیټ اف برث دپاره موږ کوو لیټ سپوز زما سره ډے شو او د هغې نه بعد زموږ سره منث شو زموږ سره ایر شو صحیح ده لږ داسې تاسو د ښیمه اوس زه څه کومه که دلته د زما سره زه څه کوم دلته زه یو پبلیک زه ځان سره ډیټا علمه پبلیک صحیح ده یاره زما سره د کیبورډ ډېر خوا پروت دی ایکسټریملی ساري فار دیټ دا تاسو ته کلاس ډیفاین کوم اوس به دا موږ هر څه ډېر په ډیټیل سره وایو دومره ایزي خبره ده که نه تاسو بالکل که څوک نه پوهېږئ نو انتها ایزي ده لیټ سپوز دلته څه کوم دلته سمپل یو فنکشن چې کوم دی هغه زه کریټ کوم صحیح ده د فنکشن کریټ کوم دی فنکشن لیټ سپوز د انپوټ چې کوم دی دې له ما څه وکړو دې له ما یو نیم کېښودو انپوټ دا زموږ سره ډیټا دا زموږ سره ګوره شو یوزر ډیفاین فنکشن دا یوزر ډیفاین فنکشن موږ ډېر زیات په ډیټیل سره ویلو زه څه کوم زه داسې کار کوم چې یاره زه سمپل یو میسج آوټ کوم چې انټر یور ډے صحیح ده یا انټر ډے به سمپل ولیکم صحیح ده بر بیا موږ هسې سمپل یو میسج پرنټ کړو چې انټر یور DOB ډیټ اف برث صحیح ده لیټ سپوز داسې ما څه وکړو دلته مې یو میسج چې کوم دی هغه څه وکړو هغه مې ترې پاس کړو لایک دیټ اوس زه څه کوم انټر ما سمپل لکه دا کار مې وکړو او بیا سمپل داسې کار کوم چې یو بل میسج پاس کوم او هغې کې لیکم چې یاره انټر ډے صحیح ده دلته ما سمپل شو چې انټر ډے مطلب ورځ چې کومه ورځ باندې پیدا شوې هغه انټر کړه او دا ما څه کړو دا ما ډي ویریبل ته داسې اساین کړو ساري یار ساري ښه داسې زه کوم سی ان او دا به څه کړو دا به زه ډي چې کوم ویریبل دی هغې ته به زه سپوز داسې ډے والم او دا به زه کاپي کړم دا زموږ سره د کلاس باډي کې زه لګیا یم او دا ما په یو کلاس باډي کې بیا دننه چې کوم ما یوزر ډیفاین فنکشن اخیستی دی کوم چې موږ ښه دا به زه څه کوم دا به زه کوم بل زموږ سره به منث والو او ایر به والو صحیح ده وايي به ایر والو او دلته به سمپل د ډے په ځای څه ولیکم د ډے په ځای به زه ولیکم چې ایر یار یو خدا کیبورډ زمانه ډېره خوا دی بټ یار اوس ټالریټ کې صحیح ده هلته به زه ولیکم منث او دې نه به دا ایس ختم کړو صحیح لیټ سپوز زما سره داسې دا ما ولیکو اوس زه د ډیټا د آوټپوټ دپاره چې مطلب د ډیټا زه آوټ
آوټپوټ ماته ډسپلی شي په سکرین باندې. د هغې لپاره زه یو وایډ یو بل فنکشن لرم هغې ته زه لیکم مطلب ډسپلی باسي لیټ سپوز شارټ کټ کې. او دلته زه یو میسج پرنټ کوم چې یاره سی آوټ که ماته شي سی آوټ که ماته ویټ ټایم ډوینګ سی آوټ که ماته شي یور ډیټ آف برث چې your date of birth is صحیح ده. هلته موږ صرف فارورډ سلیش ان ولګو ډایرکټ او دا قصه به اینډ کو. بیا به سمپل یو بل میسج سی آوټ کو چې پای کې به ماته اول راشي اول به ماته څه پکار چې ماته اول راشي سی آوټ. اوکې کافریټ راس کوي چې کیبورډ نه خو پروت دی. ښه سی آوټ کوم زه اول څه سی آوټ کوم زما سره چې یاره ما سره ډے سی آوټ شي نو ما ډے سی آوټ لو. د هغې نه بعد دې زما سره چې کوم دی داسې کار وشي چې یو دا سلیش دی پکې راشي او د دې نه بعد دی بیا داسې زه دا کاپي کوم کنټرول سی اینډ هیر کنټرول وي ښه د هغې نه بعد دی زما سره بیا راشي منتو او د هغې نه بعد دی بیا زما سره راشي ایرو او دلته به دا څه کو دا مونږ داسې اینډ کو. نو دا سمپل زما سره ما یو کلاس چې کوم دی ګور تاسو کتی شئ ما یو کلاس ډیفاین کو پای کې مې څه پرایویټ ډیټا واغسته چې ډیټا مې پرایویټ له ډیټا مې پبلیک کړی کلاس مطلب چې دا اوس د پبلیک او پرایویټ په دې باندې تاسو ضرورت پوه کوم ډېر ښه چې دا څه انې مې هم ځان علم تاسو کنفیوز نه شئ. سمپل ما ګوره مونږ ویل چې یاره ډیټا زموږ سره شي د کلیکشن اپ ډیټا کلاس زموږ سره شي د کلیکشن اپ ډیټا اینډ فنکشن. نو دا زموږ سره دا چې کوم دا زموږ سره ډیټا دا مونږ ګوره سره ډیټا واغسته او دا زموږ سره پرې کې فنکشن. نو دې فنکشن څه وکړو دې فنکشن چې کوم دی په دې فنکشن کې مونږ دغه ډیټا چې کوم دغه ویریبل زموږ سره ایز ا ډیټا هلته مونږ سره مونږ دې ته ډیټا ویلی شو صحیح ده. نو ګوره دا ویریبل دا فنکشن چې کوم مونږ واغسته صحیح یوزر ډیفاین فنکشن دی. نو دا ټول کار به چا کوي که دا څه د یوزر نه څه انپوټ الو چا ته اساین کوي دغه ویریبل ته دا ویریبل زموږ سره ایز ان ډیټا مطلب دغه ایز ان ډیټا زموږ سره ډیټا آیټم دی صحیح ده. نو دا زموږ سره د فنکشن څه کوي دا کار کوي خپل ټول کار څه کوي په ډیټا آیټمز باندې کوي. نو موږ خبره دا وکړه چې یاره زموږ چې کوم فنکشنز دی او کوم ډیټا را دا به ویدن د کلاس صحیح زموږ سره لکه مطلب په کلاس کې به دننه دا موږ څه کوو انټروډیوس کوو دا به زموږ سره دا فنکشن او دا ډیټا به زموږ سره په کلاس کې دننه صحیح دا به ډیفاین وي. نو تاسو کتی شئ دا زموږ سره کلاس دی او په دې کې دننه زموږ سره دا چې کومه ډیټا ده او دا چې کوم فنکشن دا دننه په دې کلاس کې زموږ سره ډیفاین شو. اوکې د هغې نه بعد موږ ویل چې یاره زموږ سره زموږ چې دا کوم فنکشنز دی دا به ډیپینډ دي مطلب دا به چې کوم دی صحیح دا به ورک افان ډیټا صحیح ده دا کوم ډیټا چې ډیټا موږ څه دي ته څه د ویریبل څه ډیټا ورواچو کوم ډیټا موږ ورواچو فنکشن په ډیټا باندې کار کوي. زما خبره صرف دغه ځې پورې تاسو پوهې کولی اوس که دې ځې پورې تاسو لکه مطلب پوهې بنئ چې یاره وټ از مین بای دیټ اینډ پلا صحیح ده. نو هغه اوس موږ بیرته ډېر زیات تاسو ته په ډیټیل سره وایو صحیح ده او ډېر انشاءالله nothing is difficult in the class. ښه نو موږ ویل چې یاره د فنکشنز چې کوم دی د صحیح د ډیټا آیټم سره یو یونیک ریلیشنشپ صحیح ده. ښه اوس زموږ سره وایي کلاسز آر ډیفاینډ ټو کریټ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ. دا کلاس زموږ کوره کلاس دا زموږ سره دا اصل کې یو ډیټا ټایپ دا کلاس زموږ سره شی دا زموږ سره یو ډیټا ټایپ دی بیسیکلی. نو کلاسز آر ډیفاینډ ټو کریټ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپس وایي دا کلاسز موږ ډیفاین کوو چې موږ څه وکړو چې موږ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپس مطلب هغه ډیټا ټایپ چې هغه یوزر ډیفاین دي هغه ډیټا ټایپ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ مطلب دا چې هغه یو یوزر په خپله که زه یو یوزر یم زه ځان یو ډیټا ټایپ کریټ کول غواړم نو دا کلاس زما سره صحیح دا زموږ سره یو ډیټا ټایپ دی یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی. نو دیز آر سیملر ټو بلټ ان ډیټا ټایپس اویلیبل ان د پروګرامینګ لینګویج. وایي دغه زموږ سره داسې سیملرلی د دې کوم زموږ سره بلټ ان ډیټا ټایپس بلټ ان ډیټا ټایپ مطلب چې هغه زموږ سره بای لینګویج چې کوم دی هغه بلټ شوي په یو لینګویج کې لکه اینډ شو پلوټ شو داسې زموږ سره سټرنګ هم زموږ سره ډیټا ټایپ کې راځي صحیح ده ډبل شو بول شو لکه دا زموږ سره چې کوم دی بلټ ان ډیټا ټایپس لکه دا په لینګویج کې بای ډیفالټ څه شی دی یا د مخکې نه دا چې کوم بای د لینګویج دا زموږ سره انټروډیوس شوي دي. نو دیز آر سیملر ټو بلټ ان ډیټا ټایپس اویلیبل ان د programming language say the class is the concept یاد دی. اوس definition of data type does not create any space in the computer memory. ګوره موږ چې کله یو ډیټا ټایپ څه کو دا یو ډیټا ټایپ موږ څه کو دا موږ ډیفاین کو د دې ډیفینیشن ولیکو نو دا زموږ سره ډز ناٹ کریټ اني سپیس ان د کمپیوټر میموري. نو په کمپیوټر میموري کې دا زموږ سره هیڅ سپیس نه کریټ کوي. ګوره ما تاسو ډایرکټ کلاس پروګرام لیکلی دا زموږ سره کلاس دا موږ سره دا دې ته دا تاسو بلته اوس په تیری کې نو تاسو نور خبرې هم کیږي ګوره تاسو ډېر زیات تاسو هغه انډرستانډینګ څنګه دا ډېر سترانګ کیږي. ګوره زموږ سره وای دا ډیټا ټایپ چې کله موږ لیکل سپوز موږ یو انټ ولیکو سي انټ زموږ سره ډیټا ټایپ دی چې کله دا موږ ولیکو د لپاره زموږ سره په میموري کې هیڅ سپیس نه کوپای کی دا سمپل دی سو کو ډیفینیشن امر وکړه که سمپل ما یو انټ ولیکو خو ما ویریبل وسنه دی ډیفاین کړي نو زموږ سره په میموري کې هیڅ سپیس نه کریټ کوي صحیح ده. نو دا یو ایون ا ویریبل اپ
when a variable update data type is declared نو کله چې لکه دغه ډیټا ټایپ والا ویریبل موږ ډیکلیئر کو ا میموري سپیس از ریزرved for that variable نو بیا دغه ویریبل لپاره موږ سره میموري اکسس شي هغه ریزرved شي اکوپای شي او چې کله موږ ورته ویریبل نه دی لیکل سمپل ډیټا ټایپ موږ ډیفاین کو نو موږ سره میموري کې هیڅ سپیس نه کریټ کیږي نو دغه شان when a class is defined کله چې موږ یو کلاس ډیفاین کو it doesn't occupy any space in the computer memory وای کله چې موږ یو کلاس ډیفاین کو دا موږ سره په کمپیوټر میموري کې هیڅ سپیس نه کریټ کوي او ځکه نه کریټ کوي چې کلاس موږ سره ډیټا ټایپ دی موږ دا ول چې کله د دغه لپاره موږ یو ویریبل نه ډیکلیئر کړي نو زموږ سره په میموري کې سپیس نه ریزرو کیږي چونکی کلاس هم زموږ سره ډیټا ټایپ دی د کلاس لپاره مو هم موږ یو ابجیکټ چې کله د کلاس ابجیکټ موږ انټروډیوس کو ابجیکټ موږ ان شاء الله په نیکسټ کلاس کې وایو چې کله موږ د کلاس ابجیکټ انټروډیوس کو د کلاس اکسس کول د دې د فنکشنز او د دې د ډیټا آیټم کنټرول د هر څه موږ د ابجیکټس وترو کو نو د کلاس زموږ سره از ډیټا ټایپ دی چې د ډیټا ټایپ لپاره کله موږ یو ابجیکټ مطلب یو ویریبل چې کله ولغه موږ ډیکلیئر کو نو ال بیا زموږ سره د کلاس چې څومره آیټم د موږ اکسس کولای شو او ال زموږ سره د کلاس لپاره چې کوم دی په میموري کې سجې سکیږي هغه ریزرو کیږي صحیح ده Okay, that's the mystery here. It only defines the data items. Zamana the class lecture banshon bia with the zema well of say bia be. It only defines the data items and the members function that can be accessed to work upon the data. Thus, defining a class only specifies its item members and relationship. دا هر څه قصې چې کوم دي دا سمپل خبره ده دا اوس موږ مخکې بیرته کوو صحیح ده کلاسز او بیا زموږ سره چې کلاسز سټرکچر او سیمیلر وي کلاسز او سټرکچر زموږ سره صحیح دا سیمیلر دي سیمیلر مطلب دا چې ګوره سټرکچر چپټر موږ ډېر په ډیټیل سره ویلو د سټرکچر بالته موږ د سټرکچر چې کوم ممبرز هغه موږ څنګه انټروډیوس کړل بیا به چې دا سټرکچر هم موږ اکسس کوو د مین فنکشن نه اکسسیبিলিټي اسه زموږ سره مین فنکشن زموږ پروګرام ایگزیکیوټ کیږي په مین فنکشن کې دا کلاس موږ څه کوو دا را ممبرز موږ کال کول څنګه موږ کال کول چې دا سټرکچر لپاره موږ یو سټرکچر ویریبل ډیفاین کو دا سټرکچر ویریبل و دا سټرکچر چې څومره ممبرز په سټرکچر کې دا چې سم هغه موږ د ویریبل په تور کول هغه اکسس کول دا سیمون چې کله کلاس انټروډیوس کوم د کلاس لپاره بیا چې د کلاس د کوم ډیټا را دا مونږه د کلاس لپاره یو ابجیکټ کریټ کو او دغه ابجیکټ په تور باندې د کلاس چې کوم څومره ډیټا ممبرز یا کوم فنکشنز دی هغه موږ څه کوو هغه موږ اکسس کوو دغه ابجیکټ پر تور باندې صحیح ده نو د ساینټیکس اف سټرکچر ان ا کلاس از also similar نو زموږ سره کلاسز او سټرکچر سیمیلر دي دوی کوم ساینټیکس لیکلو کوم طریقه کار دی هغه هم سمپل دی بٹ جنرally structure are exclusive used to hold data and classes are used to hold both data and function او په سټرکچر کې بیسیکلی منګه څه کوو منګه خبره کوو زموږ کوم کنټرول چې کومي د سټرکچر کې هغه سمپل په ډیټا باندې خو په کلاسز کې زموږ سره صحیح چې په کلاسز کې زموږ سره کلاسز کار کوي بوت په ډیټا او په فنکشن دواړو باندې صحیح ده اوس موږ کلاس موږ څنګه ډیفاین کوو نو ګوره تاسو ته ما کلاس ولیکو اوس موږ خبره کوو چې کلاس څنګه ډیفاین کړي دا غیر لپاره به سمپل ته یو کلاس کی ورډ ولیکې صحیح ده بیا زموږ سره د کلاس نیم راځي دا کلاس کی ورډ مست دی صحیح ده چې زموږ سره کلاس یو کی ورډ دا به خامخلي کې چې دا به کمپایلر ته چې تلته زموږ سره یو کلاس انټروډیوس شوی بیا کلاس نیم تر خپل مرزي نه هر څه خو دې شي صحیح ده بیا زموږ سره کلاس باډي چې کوم دا غسټاټيږي Okay, so the a class is defined in the similar way as a structure is defined with class زموږ سره په similar هغه طریقه سره موږ ډیفاین کوو په کومه طریقه سره زموږ سره structure ډیفاین کیږي نو تاسو ته humble request چې یاره تاسو لاړ شئ د structure هغه چپټر وګورئ که تاسو د structure classes نه کتلی یو 4-5 classes به داسې نه یو کلاس که تاسو وګورئ چې what is structure ان C++ پروګرامینګ لینګویج نو هغه ولنې کلاس تاسو ګورئ هم به تاسو کمپلیټلی د سټرکچر په کنسپټ باندې پوه شئ نو بیا تاسو ته کلاس بالکل داسې ښکاري لکه دنیا صحیح ده نو د کیورډ کلاس از یوز ټو ډیفاین ا کلاس نو دا خبره ده چې نه دا او دغه ساینټیکس زموږ سره لاندې مطلب کلاس کې وړو موږ لیکو بیا کلاس نیم تر خپل مرزي نه څه غواړي هغه ته یې ښودی شي و زموږ سره کلاس شي نو کلاس زموږ سره دا یو کیورډ چې د کلاس ډیفاین کول لپاره دا موږ لیکو کلاس نیم چې کوم دا زموږ سره ریپرزینټ کوي د کلاس نیم چې مطلب څه کلاس دی صحیح ده د objects are created by this name او د دې کلاس لپاره چې کوم object موږ کریټ کوو بیا دغه هم موږ دغه نیم په ترو کریټ کوو کوم چې موږ ته کلاس نیم خو دی دا به ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې چې د کلاس د ممبرز د موږ اکسس کوو د object په ترو باندې what is object and how we can access the whole things inside the class by using an object صحیح ده بیا زموږ سره د کلاس باډي د کلاس باډي کې زموږ سره شی کلاس باډي به زموږ سره کنسیسټي په ډیټا آیټمز باندې په فنکشنز باندې او دې ته زموږ سره سوی دې ته these are called member class members ګوره تاسو ته خو ما ویلو خو زموږ سره موږ چې کلاس ممبر زموږ سره شي د ممبر زموږ سره شي د باډي اف د کلاس کنسیسټ اف ډیټا آیټمز ان د فنکشن تاسو مو خبرو کړل چې د کلاس باډي زموږ سره په ډیټا آیټمز باندې او په فنکشن باندې صحیح دا کنسیسټي these are called members of the class او د کلاس ممبرز مطلب زموږ سره شي د کلاس ممبر کومه بیا وړي یوز کوو د کلاس ممبر مطلب دا چې
د کلاس د دننه چې کوم فنکشن دی یا کوم سره کوم ډیټا آیټم چې زموږ سره د کلاس ممبرز دي صحیح ده. these are written between the other په braces په منځ کې بالکل د braces او سیمیکالن موږ د اند کې د کلاس لګو. اوس موږ ممبرز او کلاس خبره کوو چې یاره ممبرز او د کلاس موږ پته ولګي چې زموږ سره سدي ډیټا دی فنکشن دی. نو ا کلاس contains data items and function. په کلاس کې د زموږ سره صحیح ډیټا آیټمز او فنکشن. these are called members of the class. دا خبر تاسو مخکې وکړه چې زموږ سره کوم د کلاس ممبرز دي هغه زموږ سره صحیح هغه زموږ سره آیټمز او کوم ډیټا آیټمز چې کوم دي صحیح ده او مطلب دا کوم ډیټا او کوم فنکشن په کلاس کې د زموږ سره د کلاس ممبرز دي. the data items are called data members او دغه ډیټا آیټمز زموږ سره چې کوم ته موږ سوي ته موږ ډیټا ممبرز وایو and the function are called data member function صحیح ده. لکه په کلاس ته په کلاس کې د زموږ سره کوم ډیټا آیټمز دي دغه ته موږ سوي ته موږ ډیټا ممبر وایو چې کوم فنکشن زموږ سره شری هغه ته موږ ممبر فنکشن وایو صحیح ده. مطلب دا ممبر فنکشن د ډیټا ممبر دا د کلاس ممبر دی سمپل. ها اوس څنګه خبر کو ډیټا ممبر مطلب دا چې د ډیټا آیټمز کوم چې په کلاس کې د هغه ته موږ ډیټا ممبرز وایو. نو د ډیټا آیټمز اپ کلاس ار کال ډیټا ممبرز و د ډیټا آیټمز په کلاس کې صحیح د زموږ سره ډیټا ممبرز وایي صحیح ده. فار ایگزامپل د مثال په تور ا کلاس is 4 integer type and 2 float type data type variable. مطلب لکه زموږ سره یو کلاس ته باندې زموږ سره سلور چې کوم دی هغه integer type variable دی دوه زموږ سره float type variable دی. ډیټا ممبر از ډیکلیئر نو دغه زموږ سره ډیټا ممبر د موږ د څه ډیکلیئر کوي زموږ سره لیټ سپوز یو کلاس ته a b c د نیم دی. نو په دې تاسو کته شي 4 زموږ سره integer type variable دی دوه زموږ سره float type variable دی. نو په دې باو کلاس کې د a b او y او دا x او دا z مطلب شپږ غوڼه ویریبل زموږ سره ډیټا ممبرز دي ته د کلاس صحیح ده د کلاس a b c سره د ډیټا ممبرز دي. اوکې شو ګوره دا زموږ سره د ډیټا ممبرز دي او کله زموږ سره چې تاسو فنکشن یو شوی هغه زموږ سره بیا ممبر فنکشن وي صحیح ده. ښه اوس دا ممبر فنکشن کې سمون کوو سمپل ممبر فنکشن زموږ سره یو کلاس ته په دې کلاس کې چې زموږ سره دا وایډ شو او دا لکه مطلب دا ګیټ ته او دا پی اوټ مطلب output یا څه شی بل کله پی اوټ د صحیح دا پی اوټ چې کوم کې زموږ سره فنکشن دی یوزر ډیفاین فنکشن او دا ګیټ زموږ سره کوم فنکشن د زموږ سره ممبر فنکشن دی صحیح ده. د ممبر فنکشن اف ا کلاس that are defined to work and data ممبر فنکشن زموږ سره په کلاس کې کوم ډیټا ای صحیح ده کوم ډیټا ممبر چې پاګه د پاس زموږ سره پاغي په پاس مطلب می دا چې پاګه ډیټا باندې کم کار کوي زموږ سره ممبر فنکشن. اوکې ها outside بیا زموږ سره د ممبر فنکشن may be defined within the class or outside it. مطلب د ممبر فنکشن چې کوم دی کنه زموږ سره په کلاس کې بدن نه هم کې دی شي او د کلاس نه بهر هم کې دی شي. لکه تاسو دلته کته شي زموږ سره چې ممبر فنکشن may be defined within the class or outside it. مطلب په کلاس کې د زموږ سره دنه مې وی چې دنه مونږ وی چې outside the class. ها نو په دې باو example کې دا example یادای و په دې کې زموږ سره there are 3 data members 2 and 2 میخه and 2 member مطلب درې په کې زموږ سره سو ډیټا ممبرز او دوه کې زموږ سره چې کوم ممبر فنکشن او پای زموږ سره نه دا ګیټ او پی اوټ زموږ سره شه دا یو ممبر فنکشن دی. ګیټ زموږ سره کوم فنکشن دا موږ یوز کو د انپوټ ویلیوز د لپاره او لکه مطلب ای بي سیستم څه ویلیو انپوټ له پی اوټ زموږ سره دا فنکشن موږ یوز کو چې موږ څه ویلیو پرنٹ کو اپ د ډیټا ممبر ان کمپیوټر سکرین صحیح ده چې د ډیټا ممبرز کوم څه ویلیوز په دې کې چې هغه په سکرین پرنٹ کو دا غیر لپاره موږ پی اوټ چې کوم زموږ سره ممبر فنکشن هغه موږ یوز کو. واس ایکسس member access specifier کور تاسو کته شي member access specifier زموږ سره د ورډ نه هم ظاهريږي چې په دې کې موږ accessibility والا قصه کوو صحیح ده. نو the commands that determines whether a member of a class can be accessed from outside the class or not are called member access specifier. وای یو داسې کمانډ چې هغه مونږه ولیکو چې هغه زموږ سره دا فیصله وکړي چې د ډیټا چې د کلاس کم ممبرز دي آیا دا به د کلاس نه بهر بل څوک اکسس کولای شي کنه شي د سره within the class access وی کنه outside the class به اکسس شي. نو دغه accessibility چې کوم دا دغه د پاره مونږه سکو دغه د پاره مونږه ډیکلیئر کوو یو member access specifier صحیح ده. member access specifier مطلب دا چې دغه access کنټرولوي چې آیا د کلاس چې د کوم دنه ممبرز دي د کوم ډیټا د کوم فنکشنز دي زموږ سره اوټساید د کلاس څوک اکسس کولی شي کنه شي. هغه زموږ سره 2 ټایپس نارملی صحیح ده زموږ سره شری اکسس ممبر اکسس سپیسیفایر زموږ سره 2 ټایپس دي زموږ سره پرایویټ دی بل زموږ سره پبلک دی. ګوره پرایویټ سپیسیفایر زموږ سره شری د ممبر اف ا کلاس that can be accessed only from within the class are called private members. پرایویټ ممبر زموږ سره هغه ممبر دی چې د دې چې کوم
دا داسې ممبر دی چې دا موږ څه کولی شو دا موږ اونلی اکسس کولی شو د څه د کلاس نه دننه they can not be accessed from outside the class د outside the class نه موږ نشو اکسس کولی مطلب د پرایویټ کې چې کم ممبرز کم ډیټا آیټمز موږ والو هغه زموږ سره with outside the class زموږ سره اکسیسیبل نه دي لکه پرایویټ کې ما چې دا کم ویریبلز اغستي که تاسو ته دا ښکاري ساري یار داري نو په دې ګور دا پرایویټ زموږ سره شي زموږ سره یو ممبر اکسس سپیسیفایر دی صحیح ده ګوره په دې کې مونږه پرې پرایویټ کې دننه واسو دا درې ډیټا آیټم ما اغستې دي زموږ سره ډي ویریبل ایم او واي نو دا اوس مونږ سمپل ودین د کلاس زموږ سره اکسیسیبل دي خو آوټ ساید د کلاس مونږ سره دا اکسیسیبل نه دي او د پبلک زموږ سره داسې دا مونږ سره آوټ ساید د کلاس هم اکسیسیبل دي صحیح ده لکه پبلک خبرې بیا هم مونږ سو کو هغه وکړو اوکې ښه اوس مونږ راځو نارملی all the data items are declared as private وای نارملی زموږ سره څومره ډیټا آیټمز ډیټا ممبرز دي مطلب کوم ویریبلز دي هغه مونږ وای نارملی زموږ سره ټول څه پرایویټ مطلب د outside the class زموږ سره accessible نه نو د member function can only be declared as private خو زموږ سره چې کوم د member function مطلب کوم member function زموږ سره دنه په کلاس کې دنه چې کوم زموږ سره user defined function نو دا زموږ سره can also be declared private نو دا هم موږ private declare کولای شو the member function that the members that are made private can only be accessed within the class کوم members مطلب کوم ډیټا او کوم فنکشن چې موږ په کلاس کې دنه سو کوم پرایویټ ډیکلیئر کو هغه بیا موږ سمپل په کلاس کې دنه اکسس کولای شو د کلاس نه بهر نه شو all class members that come after the specifier private سمره کلاس ممبر چې وي نه کلاس ممبر مطلب دا ویریبل سره کلاس ممبر دي صحیح د کلاس دنه چې سمره سره کلاس ممبر دي نو دا صحیح وي کدا چرته موږ د پرایویټ نه بعد څه کو د پرایویټ سپیسیفایر نه بعد موږ دا څه کو دا موږ لیکو نو and up to the next member access specifier او د are declared as private او په دې پرایویټ پس بیا کوم لکه مطلب پبلک سپیسیفایر دی نو دغه نه موږ مخکې ولیکو د پرایویټ نه وروسته ولیکو د زموږ سره پرایویټ ډیکلیئر شو د زموږ سره صرف accessible وي only inside the class صحیح ده د ډیفالت access mode is private او زموږ سره ډیفالت هم زموږ سره کوم پرایویټ ونه لیکو هم زموږ سره access کیږي بیا پرایویټ هم زموږ سره د ډیفالت راځي صحیح ده مطلب که موږ ډیفالت داسې ولیکو ډایرکټ ویریبل جو لیکو پرایویټ دا کیورډ فک انټروډیوس نکو نو بیا هم زموږ سره به دا ډیفالټلی داسې ایز ان پرایویټ چې کوم دی هغه ډیل کیږي صحیح ده thus no access specifier is given the member function treated as private چې کله زموږ سره یو access specifier هم مطلب لکه نه پرایویټ هم پبلک موږ لیکلی نه پرایویټ لیکلی دغه ممبر زموږ سره پرایویټ ریټ کیږي making a data to be accessed from within the class is called data hiding making a data to be accessed from within the class or was data hiding زموږ سره نه ګور دې زموږ ډیټا پټول مطلب ته خپل ډیټا غواړي چې د بل یوزر نه پټه کې چې کوم هغه ښکاره کول کوم ډیټا کوم انسټرکشن یا کوم انفارمیشن هغه ښکاره کول غواړي یوزر ته سکرین پرنٹ کول غواړي هغه پرنٹ شي کوم ته نه غواړي کوم ضروري خبره چې دا ډیټا دی یوزر ته نه پرنٹ کیږي نو تاسو کولای شئ دغه تاسو کولای دی دغه ته پټولای شئ دغه ته زموږ سره ډیټا هایډینګ او ډیټا هایډینګ زموږ سره شری چې دغه کوم ډیټا سو میکینګ ا ډیټا ایکسس within the class په کلاس کې دنه چې کوم ډیټا چې موږ سره د صرف په کلاس کې دنه اکسیسیبلی مطلب هغه پرایویټ انټروډیوس زموږ سره ډیټا هایډینګ وي لکه زموږ سره ډیټا ډیکلیئرډ as private and hidden from outside the class صحیح ده was public specifier زموږ سره شری public member of a class can be accessed both from inside and outside the class normally member function are declared as public ګوره public member زموږ سره هغه member دی زموږ سره د کلاس نه inside او د کلاس نه outside both موږ دا څه کولی شو access کولی شو نارملی زموږ سره کوم member function په کلاس کې دنه زموږ سره کوم function دي او دا موږ ډیکلیئر کوو publicly او بیا که موږ سم دلته خبره وکړو چې د member function can also be declared private هم شو publicly هم شو خو نارملی موږ دا زیات څه کوو publicly څه کوو لکه دا زموږ سره موږ انټروډیوس کوو یا لیکو او د data members can also be declared as public او هم سره چې کوم ډیټا ممبرز دي مطلب کوم ویریبلز دي هغه موږ څه کولی شو هغه هم موږ چې کوم دی پبلک کړي هغه موږ ډیکلیئر کولی شو صحیح ده اوس راځو بیرته خپل پروګرام ته وګوره دې پروګرام کې تاسو څه ګورئ دا زموږ سره شی دی دا زموږ سره ممبر ایکسس سپیسیفایر دی دا زموږ سره اوس تاسو په دې پرایویټ دي ته زموږ سره څه وایي دې زموږ سره وایي ممبر ایکسس سپیسیفایر دا پبلک دا زموږ سره ایکسس سپیسیفایر دی پرایویټ ایکسس سپیسیفایر دی زموږ سره پبلک ایکسس سپیسیفایر دی موږ دا خبره وکړه چې د پرایویټ نه بعد چې موږ کم څومره ډیټا ممبرز دي صحیح ده هغه زموږ سره صحیح کم د کلاس ممبر چې هغه زموږ سره پرایویټ ډیل کیږي تاسو کتای شئ د هغې نه بعد زموږ سره دا څومره چې دا پرایویټ ډیل شو بیا هم پبلک سپیسیفایر انټروډیوس کوو مطلب دا چې دین له ښکته څومره یي زموږ سره پبلیکلی لکه مطلب تاسو کتای شئ دا وایډ سن نارملی موږ خبره وکړه چې یاره موږ نارملی چې کوم زموږ سره ممبر فنکشن هغه موږ څه کوو دا موږ پبلیکلی انټروډیوس کوو دا تاسو کتای شئ دا زموږ سره دا دي
دا هم دی پبلیکلی دا هم پبلیکلی مطلب دا چې دا مونږ د کلاس نه بهر هم اوس دا فنکشن چې کوم دا ممبر فنکشن دا مونږ اکسس کولی شو صحیح ده او د هغې لپاره مونږ یو ممبر اکسس سپیسیفایر پبلیک لګولی دی مطلب دا چې دا زموږ سره آوټ سایډ ان سایډ او د آوټ سایډ د کلاس دا مونږ اکسس کولی شو او د پرایویټ ممبر اکسس سپیسیفایر مطلب دا چې دا کوم ډیټا مونږ لیکل ده پرایویټلی دا سمپل ودین د کلاس چې کوم د اکسس کولی شو او دا زموږ سره سمپل تاسو کولی شئ چې کلاس مونږ کله لیکو مونږ کلاس کې وړو لګو بیا مونږ کیورډ مطلب دا چې کلاس زموږ انټروډیوس شو مونږ سمپل بیا کلاس نیم ولیکو لکه څنګه سټرکچر مونږ څنګه ولته سټرکچر کې وړو لګو بیا خپل سټرکچر لپاره هم یو نیم انټروډیوس کو بیا هغې باډي په باډي کې موږ سره سټرکچر ممبرز داسې زموږ سره په دې کې څه کلاس ممبرز دی پای کې زموږ سره چې کوم د اکسس میموري اکسس سپیسیفایر هم راځي صحیح ده او د هغې نه بعد زموږ سره چې کوم دی سره ممبر اکسس سپیسیفایر سره کسو ما ممبر اکسس وایو ممبر اکسس سپیسیفایر زموږ سره راځي او د هغې نه بعد زموږ سره څه ډیټا آیټمز راځي او زموږ سره په کلاس کې دننه څه چې کوم دی ممبر فنکشن دا زموږ سره زموږ کلاس وي اوس دا کلاس چې کوم دی د دې ډیټا آوټپوټ کوو موږ څنګه نو د هغې لپاره سمپل زه تاسو داسې زر لیټ سپوز داسې ښیم او دا په نیکسټ کلاس کې وایو چې دا به اوس ګوره دا به دې لپاره به موږ یوز کوو څه شی دې لپاره مونږ یوز کوو یو آبجیکټ لکه لیټ سپوز ما سره امیر کلاس دی ته دې امیر کلاس دپاره څه کوم دې امیر کلاس دپاره لیټ سپوز ما یو ایج چې کوم دی دا څه کو د دې لپاره مې یو آبجیکټ چې کوم دی هغه ډیکلیئر کړو صحیح ده اوس به زه ایج ډاټ اول به څه وکړم اول به زه چې کوم انفوټ مونږ دا به زه په ممبر کلاس د کوم زه به سمپل ته ولیکم انفوټ صحیح زموږ سره چې مونږ کوم انفوټ فنکشن او د هغې نه بعد بیا زما سره ایج ډاټ ډیس په نوم چې زموږ سره کوم فنکشن او یوزر ډیفاین فنکشن وګوره دا یوزر ډیفاین فنکشن مونږ چې کوم پبلیکلی اخیستی دا اوس مونږ آوټ سایډ چې کوم دی څه کولی شو آوټ سایډ د کلاس دا اوس مونږ اکسس کوو صحیح ده ته زه کله پروګرام رن کوم نو به زموږ سره د انپوټ والا چې کوم په کلاس کې سره هغه به زموږ سره څه شي هغه به زموږ سره رن شي صحیح ده او بیا به زموږ سره د آوټپوټ ډیس فنکشن په تھرو باندې زموږ سره راشي دلته زموږ سره ایرر راغی ایرر آی ډي ښه د آی ډي ایرر زموږ سره راغی بچه سلیوشن دا به کوم دا کنټرول ایکس کومه او کنټرول ان دا زموږ سره د دې دا خپل یو دغه ایرر وي څه ورته وایي یاره آی ډي صحیح ده د آی ډي ایرر ورکوي وایي آی ډي ریټرن ون ایکزیسټ سټیټمنټ what does it mean sorry یار مین فنکشن سپیلینګ غلط و اوکې نو زمونږ دغه چې کوم دی هغه رن شو نو ګوره تاسو کولای شئ ما ته وایي چې انټر یور ډي او بي ډیټ لیټ سپوز زما چې کوم ډیټ دی 1 بیا ما ته وایي چې انټر منت نو هغه هم زما 1 ده او بیا وایي چې انټر ایئر نو ایئر څه دی ایئر دی 2005 صحیح ده اوس چې دا کله زه انټر کوم نو زما ته به زما ډیټ آف برث راشي چې یور ډي او بي از 11/2005 صحیح تاسو کتلی شئ زموږ سره دا زموږ دغه چې کوم کلاس و دا مونږ دغه دا کوم دې څومره ممبرز وو کلاس ممبرز وو هغه مونږ څه کړلو هغه مونږ اکسس کړلو تھرو ان آبجیکټ صحیح ده نو دا مونږ بیا انشاءالله په نیکسټ کلاس کې وایو د هغې پورې د نن اجازه د الله په امان او انشاءالله تاسو به کلاس په دې قصه باندې کمپلیټلی پوه شوي